سلام لیدونکو، امید لرم چې جوړ به یاست. د پرتګال هیواد د ګورنمنت سکالرشپ په اړه ما خپل یوټیوب چینل کې دوه پورې کړې وه. بیا د دې سکالرشپ د اپلای کولو لپاره باید تاسو کوم د پوهنتونونو لیست چې دی هغو ته باید تاسو اپلای وکړئ تر څو د دې سکالرشپ لپاره تاسو الیجبل سوی یا تاسو انتخاب سي. نو ما لومړی ویډیو یوازې د دې سکالرشپ په اړه تاسو ته معلومات درکړي وو چې څنګه کولی سئ چې دغه سکالرشپ ترلاسه کړئ او د کلیپ له لارې تاسو یوزر اکاونټ جوړوئ. خو نن درته د یو پوهنتون چې یونیورسټي اف پورټو ده د هغو په اړه معلومات څنګه کولی سئ چې تاسو دغو پوهنتون ته اپلای وکړئ. نو له هر څه نه مخکې به تاسو راسئ ګوګل ته او دلته به تاسو یونیورسټي اف پورټو اپلای ابناین باندې ټکئ سره. دغه لومړی کوم ویب سایټ چې درته راځي په همدې باندې به کلیک وکړئ. دا به اوپن کړئ. دلته مختلف پروګرامونه دي او د دې سکالرشپ په اړه هم تاسو ته معلومات درکړي دي. سرکمسټایل سکالرشپونه دي. د اپلیکیشن په اړه د الیجبلیټي اپلیکینټ ستاسو د دې سکالرشپ ته یا د بیچلر ډیګري لپاره اپلای کوئ تاسو باید کوم شرایط ولرئ. د څومره ویکنسیز دي تقریبا د 913 شاوخوا د سکالرشپونه اعلان کړي دي چې ټول لیست یې په شامل سره. نو د دې سکالرشپ په اړه که بیا هم معلومات غواړئ یا تاسو کولی سئ چې دا پیج مطالعه کړئ. زه راځم اوس د بیچلر ډیګري لپاره دا وکړم اپلای کوم ار انټیګریټډ ماسټر ماسټر او بیچلر دواړه یو ځای کې یو څوک وایي سره. خو بیا موږ مشخص کوو چې څنګه یو مشخص پروګرام ته اپلای وکړو سره. دلته چې تاسو په کنسل باندې کلیک وکړئ ټول پروګرامونه درته راځي. کوم پروګرام لپاره تاسو اپلای کوئ زه راځم بای ایمسټي باندې کلیک کوم. دلته یې لیکلي دي چې اووه پوزیشنونه یا اووه سکالرشپونه د دې لپاره اعلان کړي دي. ټول پروګرامونه دلته شته پکې لکه کمپیوټر ساینس هم شته، فزیک هم شته کې. خو زه بای ایمسټي باندې کلیک کوم. په اپلای باندې به تاسو کلیک وکړئ. ستاسو لپاره دغه پیج راځي. په دې پیج کې بیا هم تاسو کولی سئ بیچلر ان بایو کیمسټري نو د هغو لپاره باید د لیکنې لپاره به تاسو راسئ پري اډمیشن اینډ سیکنډ پیج باندې د سیکنډ یعنې دویم سپیسل لپاره د سان مني دلته کولی سئ دې په پروګرام په کورسو سټوډنټسو ارسي په کاسو معلومات ترلاسه کړئ. زه راځم په ری اډمیشن باندې کلیک کوم. نو د اډمیشن لپاره تاسو ته وایي چې د سکالرشپ د ډیډلاین چې دی د اتمې په اول باندې اپلیکیشن یا امتحان شروع کیږي د همدې میاشتې پر 18 تاریخ باندې سره. نو وروسته کولی سئ کله چې تاسو دغه پروګرام ته اپلای کوئ تاسو باید دغه ټول معلومات داخل کړئ. دې کې ځینې کله معلومات اپشنل دي لکه زه پوهیم چې لکه ټاکس فی ادا کوئ تاسو ټاکس ورکوئ او ځینې بیا کمپلسري دي. تاسو باید حتما معلومات تاسو ورسوئ لکه د کابل داسې وایي په اپشنل کې لکه زه دلته یو بل دغه پوسټال کوډ کې وي ښه ته نه هېڅ مشکل نشته سره. نو د دې پروګرام لپاره چې تاسو دغه پیج خلاص کړئ د نوملیکنې لپاره تاسو کولی سئ نور معلومات هم ترلاسه کړئ. نو د نوملیکنې لپاره باید تاسو کلیک اکاډمي سټوډنټس باندې وکړئ. دلته په میډیا چې دی په دې باندې چې تاسو کلیک وکړئ ستاسو لپاره دغه پیج راځي. دلته د نوي یوزر د کریټ کولو لپاره تاسو باید معلومات ورکړئ. اول باید یوزر کریټ کړئ سره یا جوړ کړئ. دلته به آی ډي ټایپ اینډ کاپي ستاسو نوملیکنه په شي کوئ آی ډي کارډ یعنې تذکره او پاسپورت باندې سئ. زه پاسپورت په انتخابوم او دلته به تاسو د خپل پاسپورت نمبر ورکړئ سره. دلته به نوم ولیکئ خپل نوم لکه تمیم زه لیکم تمیم انوري سره او په دې ځای کې به خپل ایمیل ادرس ولیکئ سره. ایمیل ادرس ما دلته پیسټ کو او دلته به بیرته بیا دغه ایمیل ادرس به بیا پیسټ کړئ سره. کوشش وکړئ چې ایمیل ادرس مو درست وي ځکه دی بیا تاسو ته یو لینک لیږي هغه باید تاسو د اکاونټ یا یوزر باید ویریفای سره. د هغو نه وروسته به جندر انتخاب کړئ. د هغو نه وروسته ټکس فیر نمبر باید تاسو ولیکئ سره د کوم هیواد یاست. دلته په دې علامه باندې به تاسو کلیک وکړئ. تاسو لپاره دا ټکس باکس راځي. دلته به تاسو ولیکئ چې افغانستان سرچ به کوئ. کوم سرچ کوو دلته به دا انتخاب کې دلته راځي سره. په کریټ ټمپرري یوزر باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې په دې باندې کلیک وکړو تاسو ته وایي چې ستاسو ایمیل ته موږ یو ایمیل ولیکو څو ستاسو خپل اکاونټ ویریفای سره. زه راځم هغه ایمیل خلاصوم. کله چې ایمیل مو خلاص کو دغه ایمیل درته راځي. تاسو په دغه یوزر چې دی دا به راکافي کړئ او دلته په دغه ایمیل ادرس کې به تاسو کنټینیو باندې به کلیک وکړئ. کله چې کنټینیو باندې کلیک وکړو له هغه نه وروسته تاسو دغه پیج راځي. دلته په یوزر کې به هغه کوم کوډ مو چې کافي کړی او دلته پیسټ کړئ سره. بیرته به راسئ دلته ایمیل ته او دغه پاسورډ چې ده دغه پاسورډ به هم راواخلئ
او دلته په پاسورډ باکس کې به یې پیسټ کړئ. څه لږ نه وروسته به په لاګین باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو له خپل اکاونټ نه لاګین سویا نو دلته کوم ډیګري باندې ستاسو کلیک کړی ده، لکه ما کو ارکیټیکچر باندې کلیک کړی ده. مخکې ما د بایو کیمستري انتخاب کړی و، په دې خاطر چې دغه ډیډلاین پای ته رسېدله. څه ده د نورو ډیډلاینونه هم زه درته کویم، څه ډېری پروګرامونه یې ډیډلاین یې په 18 د جولای باندې پای ته رسېدلی، خو په 15 د جولای باندې بېرته بیا د دریم پیز اپلای شروع کېږي. نو تاسو هغه پروګرامونه ټول وګورئ. اوس د ارکیټیکچر لپاره اپلای کوم، تقریبا څو ورځې یې پاتې دي. څه ده د دریم پیز لپاره کله چې تاسو دلته په دې باندې کلیک وکړئ، دلته وایي چې د 1 پر 15 باندې ډیډلاین پاتې ده. څه ده تاسو به راسئ دلته لاندې او په دې بخش کې به تاسو سبمیټ ان اپلیکیشن باندې به کلیک وکړئ. دې نه وروسته تاسو لپاره دغه پیج راځي. په دې ځای کې به تاسو ټول پرسنل انفارمیشن ورسوئ، اکاډمیک ان پروفیشنل ډیټا. د هغو نه وروسته به تاسو دلته خپل کوم ډاکومنټس درته ښودلي لکه آیډنټیفیکیشن ده او سرټیفیکیټ اف د هولډر سیکنډري سکول ده. څه ده هغه به ورسوئ. دا کوم معلومات چې دلته تاسو ته په سره لیکه باندې دي د خط باندې، دا باید تاسو ټول سبمیټ کړئ. لکه سی وي سوه، تاسو به باید په دې اپشن باندې کلیک وکړئ، تاسو سره ډایرکټ هغه څه کوم ډاکومنټس دی هغه سبمیټ کېږي. څه ده کله چې ټول معلومات مو ورسول، د هغو نه وروسته سیو باندې کلیک وکړئ او تاسو لپاره اخري سبمیټ ادامه لري. څه ده دا د ارکیټیکچر لپاره سوه. زه راځم یو بل پروګرام لپاره تاسو ته بیا بل انتخابوم، چې په هغو لپاره هم داسې وخت یو څه پاتې او ځینې کسان ورته لیکنه هم کوي، لکه زه وایم چې سیول انجینري. یو کوشش دا وکړئ کله چې تاسو دا پروګرام انتخابوئ باید د هغوی ژبه تاسو وګورئ. که نه زه اوس سیول انجینرینګ باندې کلیک کوم، زما لپاره بل پیج راځي. په دې پیج کې تاسو معلومات ورکوئ چې دغه سیول انجینري چې ده دا په کومه ژبه باندې ده. څه تاسو دلته معلومات ورکوئ چې دا په پرتګالي ژبه باندې ده او په انګلیسي باندې هم تدریس کېږي. څه دا پوینټ هم باید فکر وي. څه ده یو نه وروسته کله چې تاسو دغه کورس راخلاص کو، ستاسو لپاره زه غواړم همدې سیول انجینري ته اپلای وکړم. په اپلای باندې کلیک وکړئ، ستاسو لپاره دغه پیج راځي. د دې پیج لپاره تاسو کولی شئ په اډمیشن باندې هم کلیک وکړئ، خو په سیکنډ پیج باندې کله تاسو کلیک وکړئ تاسو لپاره معلومات راځي. دغه اپلای اخري ډیډلاین چې ده د 8 په 14 تاریخ ده، یعنې وخوستله. نو د هغو لپاره به تاسو راسئ، په دلته لاندې په سبمیټ ان اپلیکیشن باندې کله تاسو کلیک وکړئ، تاسو لپاره دا معلومات بیا راځي لکه پرسنل انفارمیشن سو، له هغو نه وروسته اکاډمیک پروفیشنل سو. صحیح ده ته ولې اپلای کوئ، لکه موټیویشن لیټر درنه غواړي، ځینې پروګرامونه یې فرق کوي. صحیح ده او دا به تاسو نو انتخاب کوئ او په دې بخش کې یوازې تاسو نه دغه ډاکومنټ غواړي. صحیح ده آی ډي ډاکومنټ غواړي درنه، سرټیفیکیټ کورس غواړي او فوټو درنه غواړي. دغه اسنادونه په سبمیټ سیو باندې کلیک وکړئ نو ستاسو اپلای کېږي همدې پروګرام پر. مختلف نور پروګرامونه هم دي. دلته کوشش وکړئ چې تاسو داسې پروګرامونه انتخاب کړئ چې هغه ژبه یې کدري ژبه انګلیسي. څه که څه هم دی ویل دي چې موږ د پرتګالي ژبې د زده کړې لپاره موږ وړیا کورس لرو او کوم پیسې نه غواړو، کولی ستاسو هلته چې د کوم پروګرام ته کامیاستو پرتګالي ژبه ووایي. څه ده خو بیا هم که چېرته کوم پروګرام چې ستاسو خوښ و په انګلیسي ژبه باندې و نو اپلای کوه. زه دلته یو څو نور پروګرامونه خلاصوم، لکه کیمیکل انجینرینګ ده، دغه چې زه اوپن کړم راسم ژبې ته، دلته وایي چې پرتګالي ده، په انګلیسي ژبه باندې هم تدریس کېږي. څه ده 3 شپېته پر دې هغه کوم پذیرش چې ده هغه انتخابوئ. څه په اپلای باندې ستاسو کلیک وکړئ د دې پروګرام لپاره. نو لکه مخکې ما درته ویلي سوي اډمیشن باندې دا هم سیم ټو سیم ده. صحیح ده نو دا و د پرتګال هیواد د پورټو یونیورسټي ته د اپلای کولو لارښود. بیا هم تاسو کوم سوال غوښتنه لرئ ما ته کمنټ وکړئ، زه حتما جواب درکوم. په نیکسټ ویډیو کې به د پرتګال د یو بل پوهنتون ته د اپلای کولو لارښود درته ووایم. له ما سره اوسئ او که زما یوټیوب چینل نه یې سبسکرایب کړی یا هم درسره سبسکرایب کړئ، څو د داسې ویډیوګانو لپاره په وخت باندې خبر